لامونا کواره سه په پخلي کې مو یو څه تنور راسي نو نن د ما دا ویډیو حتما وګوري بوش دی ډول ډول اورې خوندور رقم ډیر زیاته تنور لرو دی وریزو په پخلي کې ډول ډول شولې او پلوونه لرو خو د ایرانیانو یو ډول وریز دی چې دوی ورته باقلی پلو وایي او باقلی پلو وایي او موږ ورته باقلی وایي کنه دا رقم یو ډول شنې لوبیا دی نو ما دا البته فریزر سوي اخیستې دي تنبلي مې کړې دا پکتو کې دي ترکاری فرشي په دوکانو کې سره عموما تازه همسته نو دا باقلی پلو سده دوی سه پخایي ورسره شیبیت تازه شیبیت او که تازه نه لري وچ هم پکې اچولی سي او ما دا راخیستې دي د باقلي مې 300 ګرامه چې د دې لپاره مې درې ګلاسه یعنې درې پیمانې ګلاسه مې ورته وریجې راخیستې دي او دا باقلي پلو چې ده له ماهیچې سره پخیږي نو ما هم یو څه ورته برابره کړې ده نو په ابتدا کې به تاسې ووینئ چې دا ماهیچه په څه ډول زه پخوم ښه اول به دا ماهیچه دلته په دې غوړو کې سره کړم راخیستې دي پیاز هوږه را هم زنجفیل و من ترمرچ اون را او به نوری مورد دیگه سر بنده و من نیم ساعت که به انشالله پخسی شیبیتم شیبایت میده کن خب میده کرد او دا باقلی می هم منزلی دی با صافی کم وریز می هم تقریبا یو دو نیم ساعت مخ که خشتی کرده ولی دومره مالگه بستم دا هم زفران لو ریزو سره غډ ورا چوم زر پخیشی او ریز هم وس ورا چوم غډ سره چوم یو شی تم پامې لدوم کو سه دغه باقلی سه ما وروا چو لو ریزو سره دا یو څه فریزر سی وی دی کنه نو شاید دا کم جوشو غواړي ځکه ما لوریزو سره چولی هغه تازه سی اخلي هغه بیانو لوریزو نه یو دوه دقیقې مخکې واچوي د وریزو دانه لا کلکه ده لږ سی لا ایښومه نرمومه نه دومره بس کفایت کوي اوس به دا شیبي ته پسې ورواچومه صافاو په دې دیګي کې مې یو ډکه ملاقه غوړي او درې ملاقه هم د یخني وبا غدي مایچي وب سره جوش کړلې او دیګي ته مې څه ورواچولې سه ورزو شایسته ستاسو ورس باغولي هم د سینې د سخام دی ګوري باخلي و سره که یو بغل کې چیر دا ومه براندی په خله یو رنگ لري نام خدا دا به هم په بغل کې سره دم کړم لکه د کفون دی دا وریزه هم 25 تر 150 دقو پوری دی دمه دا وخت غواړي دا هم د ما د نن ورځې بهترینه باقلی پلاو ایرانی وریزی ډېرې خوندورې نانا ډېرې ښه راسره پرته وه دا مې یو څه داسې پرې ودوړوله خوند کوي بوی ډېر ښه ځي نو خدای دې کړي تاسو دا نن ویډیو خوښه شوي تر بلې ویډیو الله مو مل